باپ بین دی کی کچر تی او سڑے موز کی او سوک پی کچر گزار کی یا گن پی پرو تھی او یو زنانے تی لری کنو دی کسی حر جنش تی او دوی مدہ خبر ہے چی موزی صحیح دی لکو سی او سڑے دی موز کی او یو کس راغے پا دی املائی و تا پلیتی گزار کر بل لاغے غیتی لری کرا چی موز کی دی تا پا منزل ساسر پریوت نا دلیل پی خیلی امام بخاری حدیث روڑے عن عبداللہ عبداللہ مراد عبداللہ بن مسعود دے قال بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قائم يصلي عند الكعبہ مکی دور خبر ہے کہ ابتدائی دور جو وہ پیغمبر ولالو دے کعبی سر خواہ کی مونس کو وجمع من قریش فی مجالسهم او دے قریش سر طولگی پخپلو مجلسون کی دے کعبی سر خواہ کی ناسو اذ قال قائل منهم الا تنظرون الى هذا المرائی یو پا کیوی غوروی دی ریاکار تا دا منگت دا خود پارا چی کتب رکی گیوی ایوکم یقومو الى جزور آل فلان پتاسو کی بسوک لارشی اگا پلانی قبیلی اگا اخانو پسی چاگوی الالکڑی دی فیعمدو الى فرثها ودمها وسلاها فیجیئو بی نو چی داگا اخانو اگا مچازی دا غوی غوینا دا غوی غو کلمی و گندگی روڑی ثم یمهلہو بیادی و تصبرو کی حتی اذا سجد وضعہو بین کتفیه نو چکر دے سجدیر لرشن دا اگو با دی منز کی دور غزار کی نیولو با دی منز کی فانبعث اشقاغم نو باوکی چکم بدبخت و غپاسیت او دا بدبخت و عقب ابن ابی معیط اغوی زبدا کاروکا فلما سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وضعه بين كتفيه نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم چې سجدی لاله دی ظالم هغه ګندګی را واغسته او د پیغمبر د ولو په منځ کې غزار کړ وثبت النبي صلی الله عليه وسلم ساجدا نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم په سجده باندې پروت او سریم نشورو چته وره چې ګندګی به پروت و فضحكوا حتى مال بعضهم الى بعض من الضحك يا من الضحك نوی خندل دومره و خندل چی پیو بلبانی دا سرون دیسی واچا و رواچا فانطلق منطلق الى فاطمه رضی اللہ عنہ نویو کسب فاطمی بسیلار بعض روایتون کی دیسی راجی چی غالبان دا پخپل عبداللہ بن مسعود یو سلوی چی عبداللہ بن مسعود لیم رستن کرو دیو کمزور و غریب سلو دا بس کرو نو دیلار پا فاطمی بسیلار فاطمه تا رضی اللہ عنہ و هی جویریه وغا پا عورز کلی رو لاؤوی و تیو استا پلار سجده لگولی داو دولو پا منسکی و تا گندگی غزار کرد فا اقبل تسعا رامنده والی را لده کابی خوالا و ثبت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ساجدن پیغمبر لابا سجده بانی پروتو حتی القته عنه نو کچره رواغست غزار کرد و اقبلت علیهم تصبهم او بید قریش دی مشرانو تا بدی ردی ویلوی تاسول شرم و حیاء نظری جی چیزا ما دا پلر پا اگو باندی تا سودا گندگی واچوالا فلما قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاة پیغمبر چی کلموز ختم کو قال ندیوی اللہم علیک بی قریش دری پیری دوی یالا دا قریش نبدل واخل عذاب پیراولی ثم سمم بین امون واغستو اللہم علیک بی عمر بن حشام یالا حشام عمر بن حشام تباو برباد کی وعتبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة أو شيبة درور والوليد بن عتبة أو وليد وأمية بن خلف أو أمية وعقبة بن أبي معيط أو مدغ خبيث بكذا كان دقيرة وليو وعمارة بن الوليد لأنه منه واغست قال عبد الله بن مسعود وي فوالله لقد رأيتهم صرعى يوم بدر پا اللہ میلی قسمی پیغمبر چی دا چا چا نمون آغستیو دا طول مرداران مالی دلیو چی دا بدر پا غزا کی مردار شیو ثم سحبو الى القلیب قلیب بدر او بید بدر اگر کم کوئی چیو پیغمبر چیو تا دا مرداران غزار کردیو پا اگوی کی دوی مو پیغمبر و طور غزار کردیو ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیغمبر دا خبر اکڑا و اتبع اصحاب القلیب لعنہ دا کویانو والا چی سمر دی پا دوی بانی لعنت تے دوی دا اللہ دا رحمت نلی رشیوی تی او پا آگا کوئی والاو کی
دا کسانو مو چی پیغمبری نو ماغسته ہو دیزن امام بخاری دا مسئلہ ثابت کرده چی او زنانه نمونس کون کینه کس گندگی لی رکی دام جایز ده او دوی مده چی دا مونس کون کی پا مونس بانی دا خبر اثر نکیه.